سلام سولی ته خرغلس د افغان سولی بهیر کې لوګده بندون وروسته یو مسیر ته رسیدو لپاره تازه هڅې پیل شوې دي په دې لړ کې ټاکل شوې چې مسکو کې افغان حکومت طالبانو امریکا قطر چین پاکستان او خی ایرانی استازي هم برخه ولري کارپوهان خو دا نسته برخه لیک ټاکون کې بولي او حتی وایي چې خی په کې د راتلونکي حکومت اساس کېښودل شي د مسکو نصب دشال کې خلیلزاد بیا کابل ته راغلی دی له ولسمشر محمد اشرف غني او نورو سیاسیونو سره یې بیا کتلی دي په دې کتنو کې ویل کېږي چې د افغانستان د سولې په هکله د امریکا په نوي طرحې او د مسکو او استانبول په ناستو کې خبرې شوې دي خلیلزاد د یوه داسې هېواد لپاره چې پیړۍ او قرنونه یې په جګړو او مرکو کې تیر کړي د سولې او روغې جوړې داسې پروسه پیل کړې چې په هیڅ ډول د دې وطن او خلکو له مزاج سره اړخ نه کوي دا چې څومره د خلک ورته اوس دا پروسه بیا داسې یو حد ته رسېدلې چې خلیلزاد هم خپله ورباندې نه پوهېږي او نه یې له بده مرخه رانغړلی او ټولولی شي دغه پروسه چې یوه میاشت په ټپه ولاړه وه اوس به وکتل شي چې د خلیلزاد بیا ځلې هڅې څه نتیجه ورکوي اوس دا پروسه په داسې حد کې ده چې هیله مندۍ ورته خورا ډېرې دي وایي چې امریکا هڅه کوي چې په یو څه تفاوت سره دا ځل دغه پروسه مخته وځي سولې نشپې خپرونه کې پر همدغو مسایلو باندې تم کیږو لومړی په دې برخه کې چمتو شوی رپورټ کړو وروسته بیا پاسته د خلیلزاد د مسکو ناسې په درشل کې او په داسې حال کې چې د دوهې خبرې درېدلې قطر ته تر یو 19 سفر وروسته بیا کابل ته راغی او له افغان مشرانو سره جلا جلا وکتل د ملي پخلاینې عالي شورا او جمهوري ریاست وایي چې خلیلزاد سره د سولې بهیر او دې بهیر کې په راتلونکو ګامونو خبرې شوې دي ډاکټر صاحب خلیلزاد له ولسمشر سره په لیدنه کې د خپلو وروستیو سفرونو په اړه باندې د افغانستان جمهور رئیس ته ګزارش ورکړ دواړو لورو د سولې د پروسې په راتلونکو پړاوونو باندې بحث او خبرې وکړې زلمی خلیلزاد د عبدالرب رسول صاحب په ګډون د صلاح الدین رباني او نورو کسانو سره د انتقالي حکومت په اړه د سیاستوالو په دریځ خبرې کړې دي همراهی استاد محترم استاد عبدالرب رسول سیاف به عنوان شخصیتی تاثیرگذار شخصیت علمی و شخصیت دینی افغانستان که افکار ایشان بر سایر جریان‌های افغانستان تاثیر خود داره ملاقات داشتند در مصاحبه ویدیویی که محترم صلاح الدین ربانی رئیس جمعیت اسلامی افغانستان با آقای خلیلزاد داشتند در پیوند به پیشرفت‌های اخیر روند صلح افغانستان و نشست‌های پیشرو و موقف جمعیت پیرامون آن صحبت نمودند خلیلزاد د دوحه څخه کابل ته راغلی هغه په دوحه کې د قطري چارواکو د افغانستان د اسلامي جمهوریت ملکچی پلوي طالبانو او ترکی چارواکو سره کتلی دي د افغانستان سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي کابل ته په خپل مخکینی سفر کې دولت او ځینو سیاسيونو ته یو تر هسپارلې و چې پکې د انتقالي دولت د احتمالي جوړېدو اټکل شوی و چې دا طرح په کابل کې د یو لړ مخالفتونو او اوکړو سره مخامخ شوی و ریپورت مولید پر همدغه موضوعات باندې بحث لرو را سره میلمانه دي د ولسمشر ستر سلاکار نبی مصدق د سولې او پراختیا سازمان رئیس زمانګل دهاتی او همدارنګه له سی وی څخه د پانتون استاد جاوید سنگدل دوی ته سلام او ښه راغلاست وایم بس به له ښاغلي مصدق صاحب څخه پیل کړو مصدق صاحب تاسې بس ته ډېر ښه راغلاست په سر کې غواړم دا ویم چې د خلیلزاد سفر افغانستان ته څنګه ارزوي دا ځل کومې خبرې چې له ښاغلي ولسمشر غني سره شریک کړي کوم موارد وو بسم الله الرحمن الرحیم سلام تاسو ته او د میز ګډونوالو او ټولو لیدونکو ته او اوریدونکو ته وړاندې کوم خلیلزاد په یو کال کې چې د طالبانو سره په خبره کې وو د افغانستان حکومت بالکل په حاشیه کې وساتلو او د مشکلاتونو چې اوس را پیدا شوي دي دلیل یې هم دا و چې په یوازې دې چې درې خواوې چې حکومت طالبان او امریکایان وو کینې یو نتیجې ته سره ورسیږي هغه تنها د طالبانو سره ټول وخت خبرې وکړي او کله کله به څلور دقیقې پنځه دقیقې یو خلاص حکومت سره یا ځینې حکومت ځینو غړو سره شریکولو په هر حال اوس لکه تاسو په راپور کې چې وویل دی هغه خپل مشکلاتونه چې حل کړي دي اوس یې غوته متوجه شوی ده او ځکه هم غواړي چې یوه اجماع منطقوي اجماع د افغانستان د سولې لپاره جوړ شي او د حکومتونو سره د ملکو په تماس کې ده او سفرونه کړي دي
او ماسکو ته به هم د دې غونډې لپاره د هلته حضور لري. کابل کې د رئیس جمهور سره او د ډاکټر عبدالله سره په لیدنه کې خپل مشاهدات د نورو ملکو د رئیسانو سره، صدر اعظمان سره، نورو سره چې کړي وو هغه یې ورسره شریک کړي دي، او هغه ټول د سولې په برخه کې دي چې څنګه کیدای شي چې د سوله چې د افغانستان د خلکو ډیر مهم او ضروري خواست ده په دې برخه کې به نتیجې ته ورسیږي. نو افغانستان اوس په یو ډیر حساسه مرحله کې ده، او په دې مرحله کې لازم هم ده چې حکومت او سیاسیون په یوه خوله وغږیږي، که څه هم د سیاسیونو نه په افغانستان کې خلک په حکومت کې داسې یو غږ او واحد نظر ګوري د سیاسیونو او حکومت ترمنځ. سیاسونو کې لږ مشکلات وو، خو د مصالحې ملي په غونډه کې د هغه مشکلاتونه انشاءالله تر یو ځایه پورې که رفع شوي هم نه وي هغه به هم رفع شي. د سولې لپاره به امید ده، که څه هم سیاسون خپل نظر لري، لیکن دا ملي خبره ده او دا په یو ډېره حساسه مرحله کې موږ په دې خبرې کوو. افغانستان خلک توقع لري. مصداق صاحب، دا چې اوس تاسو خپل اشاره کوئ چې یوه حساسې مرحلې ته رسیدلی یو، او ولسمشر غني هم ویلي وو چې دا ځل د طالبان دغه فرصت له لاسه نه ورکوي، ځکه وروستیو بریدونو کې باندې دوی دا ثابته کړه چې ګواکې دوی سوله نه کوي او سوله نه غواړي. مثلا اوس څه فکر کوئ چې د حکومت موقف په دغسې حساس وخت کې چې تاسو ورته اشاره کوئ څه دی؟ د دې تر څنګ چې خپله مو اشاره وکړل چې د سولې په خبرو کې یو ډول حاشیه ته شوی و حکومت، د حکومت موقف دا ده چې دا شپږ اووه کاله یې د همدې سولې لپاره کار کړی ده، او اجماع د اسلامي ملکو، ټولو اسلامي ملکو اجماع جوړه کړې ده، منطقوي اجماع تر یو حده پورې جوړه کړې ده چې په غني اوس هم کار روان ده، او نړیوال اجماع جوړه کړې ده. کورنۍ اجماع څه چې ډېر له دې اړخه نیوکې هم پرې باندې کېږي، او ویل کېږي چې په نړیواله کچه هم لاندې اجماع څخه ډېر موږ زیان لیدلی دی. بلکل کورنۍ اجماع کې موږ همیشه مشکلات لرل، او اوس غواړو چې دغه مشکلات حل شي، ځکه چې په دې مرحله کې دنیا غواړي چې په افغانستان کې سوله راشي، افغانان غواړي چې په افغانستان کې سوله راشي، اوربند وشي، جنگ ختم شي. څلوېښت کاله جنگ ډېر زیات وخت ده، او خلک ورته ډېر زیات خسته شوي دي. نو اوس زه فکر کوم چې هغه څه چې حکومت د ډېر وخت کې د شپږ اووه کالو کې ورته تیاري نیولې ده، سفرونه یې کړي دي، خبرې کړي دي، هغه انشاءالله چې په ثمر به راشي، او که موږ وکولی شو په رښتیا سره چې سیاسیون په خپل منځ کې ډېر زیات مشکلاتونه لري، ګوره هغوی ډېر فاسد خلک دي، ډېره سو استفاده یې کړې ده، میلیاردران شوي دي، میلیونران شوي دي، هغه خو ټول هم په یو نظر نه دي. سیاسي چې که داسې حکومت راشي د دوی نه به بیا پوښتنه وشي، او دې ته دوی حاضر نه دي. نو ځکه هم کله دې خواته وي، کله هلته وي، کله حکومت کې وي، د حکومت سره ډېر ښه دي. بیا چې د حکومت سیاسیون بیا په حکومت باندې نیوکې کوي چې د خپل قدرت د بقا لپاره یو ډول دغه پروسه سپوتاش کړې ده، او تاسې په سیاسیونو باندې بیا نیوکې لرئ؟ ګورئ، دغه سیاسیون چې هر یو یې په حکومت کې وو هیڅ مشکل د حکومت سره نه لرلو، په مجرد چې دوی د حکومت نه ووځي بیا د دوی موقف تغییر کوي. نو دغه مشکلات په دوی کې شته. ما وویل چې دا د دې لپاره دي چې دوی خپله د ځانو لپاره سوء استفاده کړې ده د دغه موقف نه، د خپل هغه نه موقف نه. نو دوی به مشکلاتونه لري، اما اوس د افغانستان خلک، د افغانستان حکومت، د مصالحې شورا در ټول غواړي چې دغه مشکلاتونه په هر د هر نظر چې وي باید رفع شي، او دوی ماسکو ته باید په یوه خوله لاړ شي. یعنې حکومت په دې برخه کې څومره هڅه کړې چې دغه مشکلاتونه چې سیاسیونې لري چې تاسو اشاره وکړه چې دا به لري هم دغه مشکلات حل کړي،
او کنه یوازې همغه د خلیلزاد حدس او تسترګي په لار دي؟ نه، رئیس جمهور ګورات یو غونډه کې ټول سیاسيونو ته بلنه ورکړه چې راشي. ځینې چې حتی د هغو نوم د امریکي وزیر خارجه بلینکن یاد کړی هم و، حاضر نه شول چې هلته برخه واخلي، چې په رښتیا سره خلک ډېر زیات مایوسه شول. نو رئیس جمهور حکومت کوشش کړی ده چې سیاسیون سره یو ځای کړي، سره کښېني، خبرې وکړي، او دوی ټول په دې باندې پوه شي چې په سوله کې د دوی ښهوالی هم ده، د منطقې او د همسایګانو په ګټه هم ده. نو اوس نو انشاءالله حکومت او مصالحې شورا په دواړو چې سره ډېر په نږدې سره کوشش کوي چې سیاسون په یوه خوله کې یو امید پیدا کیږي. ډېره مننه مصداق صاحب، بیا هم تاسو ته درګرځو، سلامت اوسئ. اوس هم ورځو دهاتي صاحب ته. دهاتي صاحب، تاسو هم ډېر ښه راغلاست، غواړم ستاسو نظر هم په دې برخه کې ولرم. په ځانګړې توګه دغه د خلیلزاد د سفر په اړه څنګه ارزوئ دغه سفر؟ بسم الله الرحمن الرحیم، سلام پر تاسو ډاکټر صاحب، څنګه دل او مصداق صاحب او تاسو په لیدونکو. زه فکر کوم چې خلیلزاد د حکومت ماموریت د اکمال لپاره چې د درې کلو په شاوخوا کې شروع کوي او مختلفو پړاوونو کې هغه مصروف و، هم د موږ ماموریت د سرته رسېدلو یوه برخه د سفر افغانستان. موږ په تېره کې هم دا مسله ما د ستاسو ده تلویزیون سره او د نورو رسانو سره دا مسله په مسؤلیت سره اظهار کړې وه چې د افغانستان کې د حل لپاره هغه درې اجماوي چې منطقوي جهاني او ملي ده، دا د افغانستان د مسلې د حل کلۍ ده. خو ملي اجماع دغه سیاستونو تاریخ، لیدلوري او فکر ته په کتو سره به هیڅ وخت بدون له یو بیرونی فشار او مجبورتونو نه تامین نشي او دوی به د سولې په لار قدم ونه اخلي. په دې خاطر دی چې خلیلزاد بر علاوه د هغو موخو نه چې باید جهاني اجماع او منطقوي اجماع دپاره هڅې وکړي، بر علاوه د هغو نه باید د جګړې دواړه لوري دې ته وهڅوي، فکري کار ورسره وکړي او فشار پرې وارد کړي چې بالاخره د افغانستان د قضیه سیاسي حل ته دوی را نږدې کړي. تاسو په فکر وي چې وروسته د دوحې د قرارداد نه عکسالعملونه ډېر ایجاد شول او دا یو فاصله وه، او بالاخره د هغوی د نتیجې د فشار په نتیجه کې بندیان خلاص شول یو پړاو، بالاخره بیا په دوحه کې یو ناسته ولاړه شروع شوه. مګر افغانی لورو خپل ضعف، ناتوانی هلته په ډېره ښکاره توګه سره وښوده. یعنی د افغانی لوري ضعف او ناتوانی هلته څه وه؟ هغه دا وه چې مثلا دوی په اول خو دا ده چې تېر تاریخ یې پرېږدو، د 2013 کال نه تر ننه پورې، 2003 کال نه تر ننه پورې هېڅ لوری د افغانستان د قضیې د سیاسي په حق هم په هکله هېڅ نوه برنامه نه لري، هېڅ نوه پروګرام نه لري. دا اوس هم چې دی مسکو ته ولاړل دغه د ملي مصالحې شورا، تر اوسه موږ د دوی یو برنامه د افغانستان د قضیې د حل په برخه کې نه ده لیدلی. خو موږ او تاسې د ولسمشرۍ استازی له ځان سره لرو، ښاغلی مصداق صاحب. دوی وایي چې هڅې دولت د شپږو کاله ډېرې کړي دي، او په دې برخه کې مثلا داخلي نړیواله اجماع، سیمه ییزه اجماع چې اشاره یې ورته وکړه دی رامنځته کړي دي. یعنی د دوی هڅې دوی وایي چې موږ روانې ساتلي. اوس گزارا شم پر دی د دوی اولین ضعف دا و چې په دوحه کې دوی په یو عادي پروسیجر د مذاکراتو چې اصلا د درې ورځو کار و، درې اتیا ورځې په دې باندې تېرې، او بالاخره نتیجه دا شوه چې انتخاب مذاکرات بلاک شول او هیڅ نوه نتیجه په لاس رانه کړه. دا د دې نماینګره وه چې خلیلزاد او د هغو سره اوس ملګري سیمه ییز منطقوي او جهاني هیوادونه په دې هڅه کې دي چې دواړه لوري نه په سیاسي حل باور لري او نه هم
فکری او برنامه‌ای ورته کشته ده چې دوی د بلخره یو توافق ته ورسی. زه وایم چې دغه اجماع چې مصداق صاحب ادعا لري د افغانستان حکومت او دولت نه د برنامه په لحاظ نه د خارجي سیاست د دکترینو لرویه نه د یو فعال دیپلوماسي کې د سواد نه درلودلو په نتیجه کې هغوی په دې قادر نه دي چې اصلا هغه پر منطقه او د دنیا په هیوادونو باندې هغه تاثیر گذاره واوسي. برعکس دلته افغاني قوتونه چې شته دا نیابتي ډلې دي او دغه هیوادونه چې د افغانستان په شاوخوا کې د افغانستان په قضیه کې ښکیل دي او نږدېوالی یې ضرور دی اجماع خو ممکنه نه ده منطقه وي او نه به امان دي. دغه دولتونه د هر ډلې نه د حکومت نه د خپلو منافعو د تعمین دپاره استفاده کوي. نه دا چې دولت په دوی معتقد کړي چې د افغانستان د سولې ملي ګټو دپاره د دوی سره ډډه ولګوي. یعنی د حدی صاحب تاسو یو ډول ته وایئ چې موږ د نورو ګټو د ساتلو لپاره ډېر ښه زمري او ډېر ښه جنګیالي یو او د خپلو ګټو لپاره دا زه نه وایم. دا کلن تاریخ نیمه پېړۍ تاریخ دا د دې شاهد دی چې موږ هیڅ وخت افغاني لوری نه وو د افغانستان ګټې مو نه دي مطرح کړې تر دغه لحظه چې زه اوس پرې غږیږم. موږ همیشه په نیابتي جګړو کې شرکت کړی او تر ننه د پردیو د ګټو دپاره په جګړه اخته یو. په دې خاطر ده چې د خلیلزاد یو له مهمو وظایفو نه چې بې علاقي هغه دا دی چې دغه دواړه لوري ته باید خطوط ورکړي، دواړه لوري باید وروزي، پر دواړو لورو باید فشار راوړي، بخصوص د جګړې په دوی دورو کې چې یوه لویه پراګندګي موجوده ده. دوی قطعا د هغې روجې نه چې دغه د دوهې قرارداد امضا شو تر نن پورې دوی فرصتونه درلودل، ولې تر اوسه پورې ملي اجماع نه ده راغلي. دغه د ملي مصالحه چې دوی وایي چې درا جوړه شوه، په دې کې تر اوسه یوه واحده ژبه نشته. تر اوسه حکمتیار صاحب او درې تنه نمایندګان دي، دا د خپلې بېلې اجندا سره مسکو ته راووت. صلاحالدین رباني په بېله توګه روان دی. دغه چې د ملي مصالحې نو بیا که چېرې داسې یوه مسله وي د حتی صاحب چې نیابتي سوله کې داخلي یو، نیابتي جګړه کې داخلي یو، بیا دغه موقفونه او دغه دریځونه چې ورباندې ولاړ یو، دغه لحن چې استعمالوو، دا بیا د څه لپاره دي؟ ګورې تاسو په یاد ولرئ چې موږ زه وایم چې که چېرته سیمه ییزه هماهنګي په وجود راغله چې اوس نسبي شروع شوې د مسکو امریکې ترمنځ یو نږدې والی یو تفاهم نږدې شوی او دا د افغانستان د قضیې دپاره ګټه کوي. که چېرې همدغه تفاهمات په سیمه کې نور ګړندي شي، نو په افغانستان کې بیا د ملي اجماع دپاره لاره هموارېدلی شي. دا ځکه چې دغه ډلې نیابتي ډلې زه په یو نمونه درته ووایم. جناب رئیس جمهور پخوانی کرزی تر دغه ټولو ولاړ تر دو هفتو مخکې، ولې کله چې هلته د محوریت او د مسکو ناسته مطرح شوه د دستي وویل چې بالکل دا د موږ د منلو وړ ده او په دې کې باید ټول ګډون وکړو. نو تاسې یوه پوښتنه چې اوس دلته پیدا کېږي د حتی صاحب، هغه دا ده چې ولې د امریکا د بهرني چارو وزیر په لیک کې د دوی درې وړ کسان نومونه اخیستل شوي؟ دا د همدې په خاطر باندې چې دوی هغه تاثیرات چې دلته شته دوی کېدای شي چې هغه څه کړي، او دا یو نوه رشوت دی په سیمه کې هیوادونو ته چې دوی ورسره اړیکې دي. او زما باور دی چې دا نور نمونه به هم رابرسېره شي، او دا هغه د سیمې د نږدېوالي دپاره د یو نوه زمانه کې په دې کې چې د افغانستان کې دننه د دې نیابتي شخصیتونه او ډلې بالاخره دلته مطرح شي او د هغو په نتیجه کې هغوی هم باور وکړي پر لوه دغه نه چې دوی په سیمه کې راکړې ورکړې سره لري. ډېره مننه د حتی صاحب، سلامات اوسئ. بیا هم تاسو درګرځو ورځو سنګدل صاحب ته. سنګدل صاحب، شما هم بابس خوش آمدید. دلیل شتاب زدگی در سفرهای خلیلزاد چیست؟ یا یعنی به نحو خودش را که مکان گم کرده و نمیدانه که چگونه این پروسه را جمع کنه؟ سلام بر شما آقای محترم خانک در بحث است. نه خیر، نه خلیلزاد یک ماموریت فوق‌العاده را برای منافع امریکا پیش میبره و طالب سا خوب پیش برده. ای که ما نگران هستیم
در عملکردهای خلیزاد چون منافع ما در اینجا روشن و ثابت نیست. کاری که باید جناب دکتر سبشغانی، دکتر سببلا بکنن، وزیر خارجه ما بوره بکنن، او را خلیزاد برای منافع امریکا میکنن. ببینین بسیار تعجب است که این سناریو و امو فلم برداری به کلمه آمیانه چه بگویم که در انتخابات ما را مسیوف ساختن و با خودشان با طالبها اکتفا رسیدن، این شکل طرح جدید امریکا را پیشنهاد کردن که سیاسیون مسیوف اینجا باشن تا منطقه را فراموش بکنن، چون جزء اساسی این طرح منطقه است. ما سیاسیون ما با جمله دکتر سبشغانی، دکتر سبلا و تمام سیاسیون امروز مصروف به طرح امریکا است، به جایی که ما یک دیدگاه واحد که از یک آدرس مستقل که حکومت ما باید باشه، باید در مسکو میرفتیم و طرف اصلی ما منطقه و طالب می بود و جامعه جهانی بود. حالا حکمتیار یک طرف است، بچی ربانی طرف دیگه است، دوستم طرف دیگه است، حکومت طرف دیگه است، دکتر سببلا طرف دیگه است، نور طرف دیگه است. بیرون 16 15 وریانت ما در روی نبینیم، به این معنی است که ما 16 حکومت هستیم، 16 قدرت هستیم و در اینجا جایگاه حکومت اصلا زیر تاثیر رفته و این تاثیرات را عمل کرده ضعیف رهبران ما در افغانستان در رأس کسانی که دکتر سببلا است. باید این کاره که خلیزاد میره در خانه هر سیاسیون ما تک تک میزنه که سلام بیادر خوب است ایم آمده با کشور تو سلام، این باید دکتر سبشغانی دستای همه سیاسیون هم میبوسید، چشماشون هم میبینه برادر وطن ما با اتفاق زنه داره. این کاره که ما باید بکنیم، خارجی ها به خاطر منافع خود میکنن. رهبران ضعیف همیشه ملت های ضعیف به وجود میاد. بنام این تصمیم جامعه جهانی و در رأس امریکا قرار داره سببی است که ما ضعیف بودیم در کشور و فرصتی که در دست ما بود ما نتوانستیم یک تفاهم سیاسی بین خود که از یک فرهنگ و دین و مذهب و یک تاریخ هستیم بسازیم. بنابراین جامعه جهانی مجبور شد که برای فرزندان ما شما که آینده فرزندان سیاسی ماست اونا را تصمیم بگیرن. شما باید داشته باشیم جلسه مسکو، جلسه ترکیه یک جلسه تشریفاتی برای سیاست افغانستان است، تصمیم گرفته شده. حال این کشورهای منطقه که جلسات میگیره به این معنی نیست که برای افغانستان یک ثبات سیاسی و صلح داره، صرف اونا میخواین تفاهم بکنن که مورهای کی در کجا باشه. پاکستان میخواد که موری خودش در سیاست افغانستان در آینده، یعنی نمیخوان که سرنوشت مبهم صلح وازی بسازن بلکه باز هم به خاطر منافع خود. یخو اصلا پروسس را از ما نیست، پروسس را ختم شده، دار یک تفاهم سیاسی است. پروسس را این بود که امریکای ها میره بیرن طالب ها در بغل اگه دیگه میگیم رو را رست مشتول و جوان اگر جای میکنیم. حالا خب مسئله تفاهم سیاسی است. منطور در تفاهمات سیاسی جامعه جهانی و منطقه میخواین موره های خودشون در سیاست دارین در افغانستان باشن. یعنی آقای سنگدل، حالا دیدار خلیلزاد با سیاستگران کشور حکومت را چقدر یک تنگنا قرار داده؟ حکومت از تنه بیرون شده، حکومت ما از تنه بیرون شده، حرف نداره و اگر حکومت ما مد نظر گرفته میشد نامه تعیین آمیز وزیر خارجه امریکا با ما به این رقم ارسال نمیشد. بنان امریکایی ها، جامعه جهانی و منطقه نگرانی از گروپ ها و رهبران سنتی و تصادفی افغانستان داره که یک جنگ دوباره در بین از اونا آغاز نشه و منافع کشورهای منطقه و جهان از زیر سوال نبره. حال این جلسات که از چرا در ترکیه است؟ به خاطر که با ترک ها از نظر فرهنگی ما در احترام زیاد داریم و دوست داریم ترک ها را. به مو خاطر در این جلسات مهم فقط حرف سر ای است که موره کدام کشور در کجا در قدرت سیاسی افغانستان باشه تصمیم گرفته شده، چون عملکرد ضعیف رهبران ما در افغانستان، رهبرانی که در قدرت است، زمینه را برای این پاشیدگی سیاسی مصائب ساخت. و اگر شما توجه کرده باشین پاکستان زیاد علاقمندی داره، این نداره علاقمندی به دلیل اینکه پاکستانی ها میدانند که در قدرت سیاسی این افغانستان طالب ها اگر جایگاه خوبی داشته باشه که شاید داشته باشه به نفع پاکستان تماشه. آن حرف سر منافع افغانستان نیست، حرف سر منافع کشورهای منطقه است و جهان در نهایت تصمیم خود میگیرند. خب اگر... آقای سنگدل، پس حالا دلیلی که ما به چشم بسته و دست بسته با امریکا نگاه میکنیم چی بوده میتونه؟ دلیلی که این رهبران بسیار شوق قدرت دارن، تمام رهبرایی که آقای خلیلزاد ملاقات کرد در اون وعده های چرب و نرم دادن که در سیاست دایندی افغانستان شما در این جاستین، در این جاستین، شما رو من نظر گرفتیم،
شما از حکومتتون پشتیبانی نکنید یک مثلا و حکومت ما مقلا ضعیف است که نمیتونه ایدئولوژی سیاسی این سیاسی رو به طرف خود بکشونه که یک مشت وایس بنان ما در اینجا بهترین شیوه سیاست کردن نفاق است در بین ما سیاسی نفاق رو انداختن در افغانستان رهبران ما بنان یا با یکدیگر به تفاهم نرسیدن بنان پاشیدگی این سیاسیون به ضعف حکومت میشه وقتی که حکومت به ضعف شد اونجا جوابای بسیار خوب مثبت برای روسیه و چین و ایران و آمریکا و پاکستان و هند خوب زمینه مسائل میشه وقتی که ما ضعف داشته باشیم ضعف ما قوت دیگرا میشه بنان ما میخوایم بگم که حالا ما یک چانس داریم همین چند روزه که اگر حکومت با تدبیر سیاسی منافع ملی عمل بکنه و سیاسیون قرار بده که بیاین مشترک یک دیدگاه وای در افغانستان ما ایجاد میکنیم به نمایندگی شما تنها دکتر صاحب عبدالله میره از آدرس پروسی سلان نه گلبودین میره نه دوستم نه بچی ربانی صرف دکتر صاحب عبدالله میره که حکومت رو معرفی میکنه سیاسی رو معرفی میکنه مرا به شاور صاحبم یادی صاحبم تمام افغانستان بنام در اینجا مشکل ما در نبود یک منسجم شدن سیاسی کلان کشور است که چند سال است که ما زیرنج بردیم اگر شما تاریخ افغانستان مشاهده بکنیم و مطالعه بکنیم مشکل اساسی ما پراگندگی رهبریت ما است که خب حال شما میگید حال هم یک صدایی را در داخل حکومت میبینی؟ نه خیر در حکومت اگر یک صدا می بود خب بنا امروز 16 نفر به نمایندگی 16 حزب و گروه نمی رفتن در یک حکومت از یک کشور از یک نماینده می رفت آیا دیدارهای خلیلزاد با سیاسین باعث یک صدایی یا یک نظر واحد خواهد شد در درون حکومت؟ نه خیر برعکس برای پوشیدگی است اگر یک صدا باشه خب باید خلیلزاد یک آدرس مشخص داشته که دکتر صاحب عبدالله بود با اونا میره صحبت میکرد حتی رئیس جمهور باید نمیدید آدرس مشخص سول افغانستان واضح است دکتر صاحب عبدالله است با تمام عملکرده با دکتر صاحب عبدالله شریک میکرد و دکتر صاحب عبدالله با تمام سیاسیون حکومت شریک میکرد و یک آیدیا یک مفکوره عمده را میگفتیم که ما معرفی از نقطه نظر اصول کشورداری این اشتباه کلان که یک سیاستمدار خارجی آمریکایی میاد در خانه هر سیاستمدار ما میره تک میزنه که بیادر ما تو را به قدرت سیاسی میرسونم اگر در کشورهای دیگر چنین عمل کرده باشه او اشخاص محکمه میکنن حتی در چین بعضی کسا را اعدام کردن که چنین عمل کرده را انجام بدن بنا پاشیدگی های این مسئله به نظر من که با تمام احترام به دکتر صبح شرقایی دارم دوست اجتماعی من دوستش دارم عمل کرده های ضعیف ناست که ما را به این طرف کشانده و اگر آلام از خواب بیداشن احتمال زیاد داره که ما را ترمیم بکنیم و باید آدرس واضح و منظم و سنجش کرده شما بینید دو روز یک روز به جلسه مونده تا سه روز پیش حکومت ما میگفت که ما نمیفهم که اشتراک میکنیم یا نمیکنیم به این معنی است حکومت ما آماده نیست چشم پت میره نه اجندا رو معلومات داره نه تداویر رو گرفته نه به حساب میتونه که در این صحبت چی میشه دو سه روز میشه که حساب نو اعلان کردن که بله ما اشتراک میکنیم به این معنی است که ما تنها اشتراک میکنیم یعنی هیچ اجندای در دست ندارن معلومات در سیاست این مذاکره های پیچیده میگیدن مذاکره های پیچیده نیاز به معلومات و وضاحت است که ما نداریم برای ما طرح را آوردن گفتن برید شما اشتراک بکنید ما دلیل پیچیدگی مذاکرات چی است دلیل باز هم حکومت ضعیف سه مشکل دارد اینجا سه مشکل کلان اساسی دارد یک مشکل کلان اساسی که سرطان به ما شما شده پوشیدگی های داخلی ماست مشکل دوم ما تا امروز نتوانستیم که با پاکستان معضلات تاریخی خود و تنازعات اقتصادی خود حل بکنیم سوم روابط ما با جهان واضح نیست این سبب شده که مذاکره پیچیده میشه هر کشور میاد برای سرنوشت فرزندان شما ما فکر میکنه در حالی که خودت به نیست مادر من به نیست پدر ما برای فرزندان خود فکر کنیم در حالی که دیگر ها برای اولادای ما تصمیم هست عملکرد دیدی دوباره پس بومی کار خانگی حکومت که نتوانستم منسجم بسازم بگیرم وقتی که منفعت حکومت بباشه با دوستو بده بغل میگیرم وقتی که منفعتش نباشه با سرزو کیس جور میکنن اگر منفعتش می باشه با ذات نور نزدیک بشن اگر منفعت نور با ذات نور سرش دوسیه جور میکنن اگر منفعتش باشه قیصری را بمبارد میکنن اگر نه کنه باشه اصلا ببینید این مشکلات بسیار خطرناک است برای یک دولت داری که یک رهبر با منافع شخصی ایدئولوژی انفرادی خود فکر کنه خوبه بد بگه و بد خوب بگه تشکر فیصل دل هر فاصله می خوام بگم یعنی می عمل کرده است که در سیاسی یک بی اعتمادی فوق العاده به وجود آمده والا اون کسی که بخواد کار بکنه کار نمیکنه دیگه سرمایه گذاری جور میکنه با این سیاست سیاستمداران کار نمیتونن بکنه بنان این عملکرد تا زمانی که مدیریت نشه ما فکر نمیکنم ما صاحب یک کشور مستقل و اقتدار سیاسی شویم تشکر سلامت باشین دوباره با شما برمیگردیم قدرمون ولدون که یوالنده دمل رو به هم لمکسر اوسه د خبرونه دوام ته بیا هم خرغ لست لکه څنګه چې خلیلزاد
بیا د سفر موزی په خو کړی دی او دغه پټه په ولاړه یو مشتنی پروسې ته یا غوړی شي چټکتیا ورپا برخه کړی ویل کی چې دا ځل به دا حادثه به دا ځل متفاوته وي د وخت ځای کول او یا داسې امتیاز ورکول چې لامل یا ترګری ته ګټه رسیږي او یا هم د جګړې په ډګر کې د طالبانو په ګټه وي لدی به ډډه کیږي تازه بیا نن د زلمی خلیزا سره لدیده کاته ورسته د ولسمشر لومړی مرسیال امر الله صلیبی په خپل ټیټه لیکلی شي د سولې پاړه د افغان حکومت پر پخوانی دریز باندې ولاړ دی او خاغلی صلیبی ویلی شي په دې لیدنه کاتن کې ارزونه شو او دوی د افغانستان د اسلامي جمهوریت دولت اصولي دریز بیا تکرار کړي چې د یوې تنظیمي او دینی استبدادي ډلګۍ واکمنی ورته د منلو نه ده بیا هم دغو مسایلو باندې بس لرو ورزو مصداق صاحب ته مصداق صاحب د حکومت د امریکا طرحه فکر کوي چې افغان حکومت باندې به با عملی شي او کنه حکومت هم ورسره موافقه دی رئیس جمهور په اول کې وویل چې دغه سلیکنې شوي دي وبشي او زموږ موقف ملي موقف ده زموږ موقف د افغانانو د ټولو په خیر موقف ده مونږ په دې باندې د کار کړی ده او ټول ملکونه هم ورته خبر لري خو د سولې خبرې دي لکه چې دیاتی صاحب وویل چې سولې خبرې کې کوم واضح موقف معلوم نه ده معلومدار معلوم ده زموږ د سولې نه د هر افغان د سولې نه هدف دا ده چې جنگ ختم شي او د یوې خانه افغانان په صلح او آرامۍ کې خپل ژوند په مخ یوسي هیڅوک نه غواړي چې څلوېښت کاله په جنګونو کې ګرفتاره وي یعنې څه فکر کوئ چې کوم موارد به پکې اضافه شي یا کوم موارد به ترې کم شي بیا به توافق پرې باندې وشي یعنی هغه مسله چې مثلا ولسمشر دا ځل د سرې کرښې په توګه ښاغلي خلیزاد ته یاده کړې وي په دغه طرحه کې هغه څه کېدلی شي یو خو د حکومت د موقت حکومت یا د عبوري حکومت خبره ده چې په دې کې د حکومت موقف روښانه ده او که لومړی معاون ده او که په خپله رئیس جمهور ده په برخه کې واضح خبرې کړي دي او بل دا ده چې موږ پوهیږو که نه چې د صلح داسې یو هغه به یو داسې واقعیت ده چې باید مونږ دغه نه سترګې پټې نه کړو ګوره صلح په داسې یو ملک کې چې د یوې خوا نه لکه چې سنګدل صاحب وویل د مونږ سیاسیون د نورو د خلکو لخوا اخیستل شوي دي د هغو په خدمت کې دي د هغو نه ډېرې ګټې ترلاسه کړي دي یو خوا دې خوا یو دا او د بلې خوا نه د اجماع لپاره په دوی باندې فشار راوستل همیشه نه کیږي مثلا تاسې وګورئ دوستم مونږ به ورته ووایو چې دای تحصیل نه لري دای په سیاست باندې ډېر نه پوهیږي خو د ده تر شا غټ د ازبک ولس ولاړ ده نو سره یعنی تاسو وایئ چې کومې هڅې چې باید دولت په دې برخه کې وکړي هغه فشار بولئ چې یو فشار دی او نتیجه نه ورکوي د اجماع لپاره او دولت همیشه تر فشار لاندې ده او باید هم تر فشار لاندې وي د چا تر فشار لاندې ده؟ د خپلې کړنې دولت خارجیانو لخوا نه تر فشار لاندې ده دولت سیاسیونو لخوا نه تر فشار لاندې ده دولت د عادي افغانانو لخوا تر فشار لاندې ده چې ولې مزدق دا چې تاسو اوس خپله دا منئ چې دولت د بهرنیانو لخوا تر فشار لاندې دی بیا دغه کلک دریز دغه موقف بیا د څه لپاره نیسئ دا سرې کرښې بیا د څه لپاره اعلانوي یعنې فکر نه کوئ چې که تر فشار لاندې وي دغه به بیا هم در باندې منل کیږي له دغو سرو کرښو به ورتیریږئ ګوره هر څوک خپل موقف لري لیکن دولت هم د افغانستان نماینده دولت ده منتخب دولت ده دوی باید د ډیرو مشکل و شرایطو سره وکولی شي چې خپل سیاست او خپل څه چې دوی غواړي د خپلو خلکو لپاره هغه په مخ یوسي خو تاسو وایئ چې یو ډول تر فشار لاندې فکر نه کوئ چې دغه طرحه به در باندې بیا هم تحمیلیږي
ګور او هر کله چې د امریکای دغه نوی طرح راغله او د دې په مقابل کې ډیر سخت دریز اعلان شو د دولت لخوانه د دولت د مشرانو لخوانه حکومت امریکای فورا په خپل موقف کې تغییر راوستلو وی ویل چې موږ نه غواړو چې خپل موقف په افغانانو یوې خوا یا بلې خوا باندې تحمیل کړو موږ فقط یوه لاره پیشنهاد کوو تر څو دواړه خواوې سره کینی او یوې نتیجې ته سره ورسیږي چې یو واضح غده چې دولت خبرې هلته واورېدل شوې بیا هم فکر نه کوئ چې د بن په څیر په لږ توپیر سره به هماغه کار ترسره کیږي ولا مو خوب د بن نه بده خاطره لرو او دا څلوېښت کاله چې موږ دلته په جنګونو کې تیر کړل یو دلیل هم د بن د موافقه سرته رسول وو چې په هغه کې یوازې هغه کسانو چې ډیر وژنې کړې وي ډیر جنګونه کړي وو هغوی ته ډیر زیات امتیازات ورکړل شول او بیا وروسته له هغې نه دوی میلیونران شول بلیونران شول نو دا ځل باید موږ د هغې نه یو څه زده کړي وي او هغه باید تکرار نه شي ځکه چې نه هغه نه د افغانستان په خیر ده او نه هم د نړۍ په خیر ده ځکه نن نړۍ بیرته راغلی ده تر څو په افغانستان کې دا د سولې موضوع باندې په جدیت سره کار وکړي مزلاخ صاحب چې یو ډول تر فشار لاندې وي تر فشار لاندې یاستئ بلکل ما خو درته وویل کنه چې حکومت همیشه تر فشار لاندې دی پرون چې دوه تونس موټرو باندې چسبکي بمونو کې 15 نفره زخمي او شهیدان شول حکومت تر فشار لاندې ده او هغوی حق لري چې ووایي چې ولې د حکومت نشي کولی چې سوله راولي ولې حکومت نشي کولی چې امنیت راولي ولې موږ هره ورځ وژل کیږو د عادي خلکو نه نیولې تر امریکا او تر ناتو او تر نورو ملکو پورې همیشه حکومت تر فشار لاندې ده لیکن حکومت خپل موقف لري او د خپل موقف لپاره ولاړ ده او په واضح ډول خبرې کوي چې دغه لاسته راوړنې چې موږ په دغه شلو کالو کې لاسته راوړنې لرو او دا اسلامي یعنی بیا هم هیله من یاستئ چې د دومره فشار سره سره به تاسو وکولی شئ چې دغه لاسته راوړنې وساتئ ډېره مننه مصداق صاحب ورګزو دهاتي صاحب تاسو څه نظر لرئ کله چې حکومت د بهرنیانو تر فشار لاندې وي فکر نه کوئ چې دغه د امریکا کومه طرحه چې ده دا به یو ډول په دوی باندې تحمیلیږي او که نه کوم سری کرښې چې دوی وسیاتوي امریکا به دې ته اړ باسي چې عقب نشینی وکړي ګورې تاسو یو ځل باید موږ په سالم عقل او په نړو سترګو دلته سیاست موږ 8 میلیارد ډالر از موږ کلنی مصارف دي د دغې نه خو دولت مدعي وه چې تر 2 میلیارد ډالر پورې باید دوی جبران که 6 میلیارد دل بیرون نراشی ولی در کرونا دی بحران پر نتیجه که در اوز تاس اوائد می نیست ما باور دادی چی پراکون که کار تو به دولت دی ملی آید اونه مو 1 میلیارد را طول نشون کرد یعنی عملا مو 1 میلیارد دلار کسر دلودی بودی 15.1 میلیارد دلار دی مو دی مسلح و قوتون دی کار مصرف دی زه پوښتنه کوم له دې معززو نه چې دوی پر ډېرو وچو او خالي او دغه کرایي حکومتونو دولتونو باندې ولاړ دي او د افغانستان بیا یو نوي بحران ته کش کوي د پردیو لپاره او د خپلو ځان د شخصي ګټو مقام او ثروت لپاره چې دا ټول کړي دي تر اوسه پورې زما باور دا دی چې دغه خبرې چې دوی اوس شروع کړي ده د مقاومت چیرته دي ته فکر وکړه دومه خبره یې دا ده چې ملاتړ له حکومت سره له رئیس محترم جمهور سره د ملاتړ چیرته دی تاسو ولیدل چې موږ 3 کاله مخکې ورته وویل چې د دغه انتخاباتو پر ځای ته یو لویه ملي اجماع د جوړښت لپاره یو ملي بحث شروع کړه دوی ونه منله او دوه کاله مخکې ما ستاسو د برنامې نه هم وویل تلویزیون نه چې د تاریخ معجزه شي 2.5 میلیونه خلک به صندوقونو ته راټول نه شي راونه وزي بالاخره
مخ په نولکو رئیس جمهور او په اولکم دوم رئیس جمهور چې په هغې کې هم د دوی د تقلف اسناد زما سره هم شته چې هغه وخت پوښتي آیا شپږ دېرش میلیونه اتلس میلیونه واجد شرایط نه میلیونه شپږ سوه زره ثبت نام کړی و د دې نه مخ په نهو لکو رئیسو به جمهور لرو پرته له اقتصادي خلانه دغه سیاسي دغه خلک چې د اوس تا سره د اوس مصداق صاحب وویل چې دوی په خپلو ګټو پسې ګرځي دا غداران دي دا جنگ سالاران دي دا طلب دي ښه دا هم ستا سره نه دي طالب دي سیوری په ټوپک ولي عملا در سره ولاړ دی جګړه کوي خو اوس فکر نه کوئ چې کله ولسمشر دغو جنگ سالارانو ته مراجعه کوي دا ښکاره کوي چې له دوی څخه اوس لاره ورکه ده یعنی اوس چې دغه جنگ سالاران دوی خپله ورته وایي دوی ته بلنه ورکوي او له دوی سره لیده کاته کوي په دې وروستیو شپو ورځو کې له دوی څخه لاره ورکه ده زه بلې خبرې ته راځم زه غواړم چې دغه د حکومت مقاومت وښیم چې دوی پر کوم بنیاد مقاومت کوي د دې اعتقاد مقاومت چېرته ده یو هیواد ورته دوه میلیارد ډالر ویلي دا دوه میلیارد ډالر د موږ د دوو میاشتو د جګړې مصرف وروسته له هغو نه بیا څه کوي هغه هیوادونه چې دوی پرې حسابول او دغه موقعیت یې راوستل هغه اوس ورو د طالب سره ابله ستاسو د مسکو اعلامیه والویده سبا یې دوره تکراروي چې موږ موقت حکومت غواړو د اختر پرون پورې یو له هغو دولتونو نه یو له هغو مراکزو نه چې دوی پرې حسابوله دغه وه د سبا لپاره هم یاد یې ولرئ چې کله یو منطقوي تفاهم د امریکې او د هند د امریکې او د ایران د امریکې او د چین ترمنځ وشي و ډاکټر صاحب اشرف غني تا د یو واړه پسه غوندې قرباني کوي او بیا به موخو ته تاسو ځئ د دې په خاطر ده چې نړیوال فشار ته دوی ځان نشي ټینګولی په صورت قطع یې نشي ټینګولی هېڅ امکانات دوی د مقاومت نه لري دوی د راوښیي ولس در سره دی نه د کابل په ښار کې موږ اووه میلیونه نفوس کوو ژوند کوو درې میلیونه د موږ څه کم واجد شرایط دي او موږ د ټول افغانستان نه سوه لکه رایه واخیست دلته خو طالب او القاعده نه وه معنا دا ده چې وروره څوک نشته در سره نو چې نشته دا جګړه د شخصي قدرت او د ناروا منافعو دپاره ما ادامه مه ورکوئ زما باور دی لکه پرون یې چې بندیان په زور خلاص کړ په وی مانه راوله سور خط وروسته له هغې نه ولاړل په دوحه کې کېناستل د اوس د دې بیا ځي مسکو ته بره ورځ ترکیې ته په یاد یې ولرئ چې په آخرین تحلیل کې هغه توافقنامه چې په دوحه کې امضا شوې هغه قدم په قدم سټیپ په سټیپ عملي کېږي پرون تا نه امریکا ورته ولاړه نن یې روسیه د مدافع ده ولاړه ده سبا ته په یاد یې ولره دغه یو نږدې تفاهم چې اوسي هند ورسره ملګرتیا کوي د دې په خاطر ده چې دغه جنګ نور اصلا مشروعیت نه لري دوی د راش یو تیورستان د راولېږي چې سیاسي اخلاقو که موږ اشتباه کړي وي چې موږ ته قناعت راکړي دوی وایي ارزښونه کوم ارزښونه په دغه اتلسو کالو کې موږ دوه ارزښه لرو یو د موږ مسلح قوتونه دي چې نن او سبا د افغانستان دپاره ضرور دي دومه دغه رسانه دي د ټولو کمبوتاتو سره چې د موږ تاسو اوس پیاخته یو ډیموکراسي خو دوی مسخه کړه ډېره مننه د حاتي صاحب نقص کړی بنا هم د جنګ د مشروعیت دپاره نور دلایل اصلا نشته ښه خبره دا ده چې په مصالحه کې راکړه ورکړه ده یو څه ورکړي یو څه واخلي او موږ یو سرسازۍ ته باید ولاړ شو هغه هم بیا راګرځي د نورو فشارونو ته چې هغوی څه دوی ته ورکوي او څه ورڅخه اخلي څرنګه چې دوی خپل اشاره وکړه چې تر فشار لاندې دي مننه سلامات اوسې بیا هم درګرځو ورځو سنگدل صاحب ته آقای سنگدل قسمه کې آقای مصداق گفتن تحت فشار هم مردم هم سیاسیون و حتی کشورهای بیرونی قرار دارند زمانی که خود ما تحت فشار باشیم فشار سیاسی و زمانی که ما طالبان هم متهم به این می‌سازیم که تحت فشار پاکستان قرار دارند پروسه صلح افغانستان به کدام مسیر روان است خب ببینین بسیار درست گفتن ما زیر فشارهای داخلی و منطقوی و بیرونی و سیاسیون هستیم به دلیل اینکه عملکردهای ما ضعیف اگر حکومت عملکرد را انجام میداد که حکومت مردمی می بود ولو همی سیاسونه که خوب است و خراب است جنگ سالار است هر چی است اینا را از نوای تخصص با خود نزدیک می ساختن
که ضعف ملت به قوت تبدیل میشه. یکی از کارهای اساسی کارخانگی یا یک رهبر با اقتدار فاصله ایجاد کردن نیست، فاصله کم کردن است. هم با فکر نمیکنه که آل کار از کار گذشته بسیار ناوقت خب نیست؟ بله، چون ما در شروع وقتی که مکانیزم مذاکره را آقای خلیلزاد شروع کرد، ما مکانیزم مذاکره را تشریح نکردیم و یک تفاهم یک مکانیزم مذاکره نرسیم. مثلا مکانیزم مذاکره چی است؟ اول برش میگفتیم بر آقای خلیلزاد که شما تنها با آدرس حکومت مراجعه میکنید، نه با آدرس سیاسی در افغانستان پراگنده. با طالب هر تفاهمی که میکنید با نماینده ملت در اونجا بر حساب باشید. دو، سیاسی ما را میگفتیم که هر سیاسی ما که به هر کشور به هر سفارت بره جرم است، به حساب باید این محکمه معرفی شد. ما یک مکانیزم گفتمان سیاسی را ایجاد کردیم بدون آدرس مشخص. به شما ببینید، باور کنید مرا هشت ماه من که وطنم چقدر زیر پا است، خلیلزاد به خانه هر کس میره، با هر کس، هر شخص جنگ سالار مثلا مثلا میخوام دوز آدم کش به حساب وطن افغانستان ما میره، او را منعیس یک دولت احترام میکنن. پدر بیچاره من که شش بار زخمی شده در همین حکومت، از ملت دفاع کرد و در فقر اقتصادی زندگی میکرد، از فرزند زو که از پرسان نمیکنه که تو کشور از تو هم هست یا نیست. مثلا میگم بنان این سیاسون چی دادن؟ اینا اقتدار دادن، اقتدار دادن. این سیاسون فکر کردن که بدون ما این کشور پیش نمیرن. سیاسون اقتدار پیدا کرد، حکومت ما ضعیف شد. وقتی حکومت ما ضعیف شد، هر کس میاد یک طرح پیش میکنه. شما ببینید خوشحالم است که پاکستان طرح به ما پیش میکنه، این به ما طرح پیش میکنه، ایران به ما طرح پیش میکنه، برساب روسیه به ما طرح میکنه، تمام کشورهای دنیا آمدن مشکلات خانگی خود ماندن به ما طرح پیش میکنن. چون اینا میفهمن که در این کشور حکومت وجود نداره، اقتدار سیاسی وجود نداره، سیاسی با ملی وجود نداره. بنان بیاین نمی ضعیفترین آدرس در آسیای مرکزی است، در اعظمی استفاده میکنیم. اگر دکتر سبش شبانی صادقانه عمل بکنن، حالا ما وقت داریم، میتونیم با یک مجموعه ملی واقعی را با سرعت ایجاد بکنیم و مکانیزم بازی مذاکره را به جهانیان تشریح بکنیم. در غیر از جهان هم داره ضعف‌های خود داره. ضعف آمریکا میاره روسیه است، ضعف آمریکا میاره مثلا چین است، ضعف پاکستان هند است. ما از ضعف خود خب روشن در اینجا سیاست دوگانه آمریکا نظر با پروسی صلح افغانستان، آیا آمریکا یک پارتنر خوبه بر افغانستان است یا بوده میتونه؟ نه خیر، ایار خطا خود به خاطر اینکه امریکا یک پارتنر خوب برای پاکستان و طالبان شد. حکومت از صحنه بیرون شده. اگر حکومت ما در صحنه بود، همین پیشتر ما در رسانه‌ها دیدم که 16 نفر به نمایندگی از افغانستان، 16 هست، 16 دیدگاه، 16 هدف بسا میگم اینا که به خاطر پروسه صلح. تنها یک نفر با دو مشاور خود میرفت، 3 نفر که ما مذاکره میکردیم. چون حال حکومت ما را از صحنه بیرون ساختن و میخوان که پراگندگی در مذاکره باشه. وقتی که پراگندگی باشه، اگر حکومت نپذیرفت، اون غواریات های دیگه هستن، مخالفین حکومت خاص کنار میپرن. حالا حکومت یک مخالف نداره، یک مخالف کسان است که در قدرت نیست، یک مخالف طالب ها است، یک مخالف منطقه است، یک مخالف ما بسا امریکا شده، یک مخالف دیگه در داخل خود حکومت کسانی که کار میکنه با حکومت است. بنام حکومت در یک پیشگی مذاکره روبرو شده که سخت میتونه ارزش های ملی را زیر سوال ببره و یک تفاهم سیاسی نسبی بیا که برای نفع منطقه و کشورهای دیگر باشه و یک چند سیاسی که دوباره پس وزیرشان، موینشان، معاون معاون دومشان، پس ما 5-6 سال بعد دوباره در یک بیچارگی سیاسی قرار بگیریم مثل که امروز قرار گرفتیم. چون خب، اگر بالاخره شما... آقای سنگدل خیلی کوتاه، رای حل چی بوده میتونه؟ یک رای حل ما داریم دیگه، جای فقط ما میکانیزم بازی رو در کشور روشن بسازیم، سیاسی رو فاصله گرفته اونا رو با خود نزدیک بسازیم و یک آدرس مذاکره داشته باشه که میتونه شورای مسئله ملی صلح افغانستان باشه که دکتر اسد الله حتی خود اشرف غنی باید نباشه، هر کس که مراجعه میکنه از جهان منطقه با دکتر اسد الله صحبت بکنه و دکتر اسد الله نظرهای دیگه سیاسی رو بگیره، آدرس مرد در خیر ازو تشکر. تشکر آقای سنگدل، سلامت باشه. دهاتی سه استاسی نظر پدی برخه که پلان دو تکی که ده حل لاره. بله، از ما باور داده چه ده حل لاره ده هو واقعیتونو ترخو واقعیتونو منل دی چه از مو با ورسرمخی اغا چه دی؟ اغا ده قدرت ویش دی، جگره ده قدرت پر سر ده او از ما باور ده چه هر چون منان بجگره بوده که بلاخیره مصالحه ترازو او په دغه لاره کې باید د راکړې ورکړې فرمول عملي کړو چې موږ یو سرسازۍ ته ولاړ شو. دا اساسي مسله ده. د قدرت ویش باید
مسئله او دوسیه او طرفه شد در جگلی را اومد. تیر من را سلامت و سه. مصدق سب پلند دوتو که استاس او رسته خبر پدی برخه که بلاخره چون را هیلمند یاسته چیه واقعا دغه فراگیر ناستی با بلاخره نتیجه ور کرد. د افغان ټول افغانانو هیله او ارزو دا ده چې هر یو سیاسون، حکومت او نور مخالفین باید خودګزاری نه کار واخلي. افغانستان په ډیره حساسه مرحله کې ده که موږ داسې خودګزاری ونه کړو، انعطاف ونه ښیو، خدای نخواسته ملته به دغسې تاوانونه ورسیږي چې بیا زموږ اولادونه به په موږ پورې خاندي او بد به راته وایي چې موږ د دغې موقع نه چې د سولې لپاره په ماسکو کې او په استانبول کې او په نورو ځایو کې میسره شوې وه پوره استفاده ونه شوه کولی. ډیره مننه سلامات وسی نبی مصدق زمانګل دهاتی او همدارنګه جاوید سنگدل دا چې زموږ بلنه ومنله. له تاسو څخه ډیره مننه سلامات وسی. قدرمنو لیدونکو، د سولې نشپې خبرونه هم پر همدې ځای پای ته ورسېده. له ملتیا مو مننه.